poharanada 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 dagaranada chibri duniya darana ho poharanada poharanada pakistan zindabad السلام علیکم نن نه زمونږ روان دي ګلی ګران ته پای کې نن زمونږ د کلیم خلیل فاونډیشن له طرفه یو شارټ ټرم ایکټیویټی ده فور ګلی ګرام سکول چې نو پای کې مونږ بیگز ډیسټریبیوشن کوو دای سره سره مونږ په پلار ځان یو لوګوم جوړو زمو سره بسنګ کې ملګری شاه فیصل خان دی او هیواد دی بیاس خان دی او سره اشفاق خان دی بس ډېر ښه کار دی دا مونږ اوس زو بیگ ډیسټریبیوشن ده دی بونه مین سکول ته او ولاکم ډیر خو یې علاقه ده او ډیر خو مو دا مونږه خدمت لراوتی او دا اوس تاسو لیدې شئ چې دا غرونه دی او خړګي دی او دا روډم خراب ده نو مونږ ډیر ستونزو سره مخ یو او زمون په ځړه کې هغه جذبه ده د خدمتو نو مونږ روان یو ټیم منګری زما دا کته راغلی په خیر راغلی وایو او بلستان انتهایی مشکور یو چې په ورې دونه بيزي وخت کې تاسو له ټایم را پوزم زه ته را دي او بل هیواد سي څنګه خبر وکړه دا زمون پړه کې هغه جذبه د خدمت لګیا یو کوي او بس توفیق دې الله پاک راکړي چې نور هم مونږه ښه کارونه وکړو د کریم خلیل فاونډیشن په ترو موږ راوړل شوې دوم د زیګي د ویوم تاسو شکې ډېر خپلې بنتۍ زبرسته ویو ده دغه محمد سکول دی په دې کې به انشاءالله وسه خپل اکټیویټي کوو پوهرناده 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 قلم نظر زما په کتاب ارمان په ځړ کې مسکه لکه تصویر په ګلاب دغه تصویر د رڼا دغه مسکا د رڼا پوهرنا دا پوهرنا د رڼا پوهرنا دا پوهرنا دا پوهرنا دستر گزل کلو کتاب رازے چخپل کلو کتاب چخپل جھوندن ور کلو چھے مکمل کلو کتاب زماو استاد رنا چھے پریخ پیاد رنا پوہرنا دا پوہرنا درنا پوہرنا دا پوہرنا دا پوہرنا پاکستان زندہ باد عبداللہ
الحمدلله زمونږ کم د بیگز ډیسټریبیوشن کم اکټیویټی چې اگر خیر خدمت سره مکمل شو او د دې ان شاء الله پر ویډیو زمونږ بدو ویډیو راځي یو لاګ دې کم چې مونږ لاګ جوړ کو دویم کم ویډیو چې کم چې د بیگ ډیسټریبیوشن کم چې د کلیم خلیل طرفه کم اکټیویټی وا او ان شاء الله د کلیم خلیل فاونډیشن د فیج په ان شاء الله په د فیسبوک په پانه تاسو ملاویږي او ان شاء الله نور مخکې ځو سیکټیویټی اب کو الحمدلله زمونږ بل اکټیویټی په موږ شوم څنګه تاسو ته ویل چې په لار و بل اکټیویټی کوراله موږ کو زمو سره سبې نوروم ایکسترا هم په پای کې مونږه د ګورنمنت سکول چیرې کوکړې آی ترالو او پای کې زمونږ ټیم ممبر چې نو هغه بیگز چې دا هغه ډیسټریبیوټ کو پړو مانی امید ساتو چې بدغه کم بیس په کم مقصد چې مونږ کم ویژن چې مونږ راوتیو ان شاء الله دا برقرار ساتو دا شان اکټیویټیز به مونږ کو او زمونږ ستاسو طرفه سپورټ مینا محبت پکار دے او دعاګانې ډیر شي چې کوم زموږ د کلیم خلیل فاونډیشن چې پای کې هیلت ته ډرګ اویرنس ته او ایجوکیشن دی پاګه مونږ کار کو کلیم خلیل فاونډیشن د سوارت کابینت کم کوارډینیټر سره فیصل خان تاسو سره بل خبري کو مونږ د کلیم خلیل فاونډیشن مقصد هم دا دی چې د غریب سړي سپورټ کول غریب مخې ته راوستل بل زموږ نیکسټ یو ټارګټ دی نیکسټ مونږ اکټیویټی چې دا ډرګ اویرنس مطابق سیمینار دی د کمی لپاره چې سلیکشن زموږ یا اقرا یونیورسيټي دا یا سوات یونیورسيټي دا نو ان شاء الله مونږ به خپل بھرپور کوشش کوو چې دغه کم اکټیویټی دا مونږ هم کامیاب کو او تاسو د ټولو مرګرو چې د شرکت لپاره مونږ تاسو ته اپیل کوو مونږ تاسو ته انوایټ کوو کایندلی تاسو ټول مرګري په پای کې شرکت کوئ مونږ بیا هم بلنه درکو همیشه د لپاره تاسو د غریب سړي لپاره مونږ ولاړ یو اواز یو چوت کړی دی چوته وب هم نو کایندلی تاسو مونږ لږ سپورټ راکئ او زمونږ سره که ستاسو هر قسم هیلپ وي ضرورت شته مونږ ته نو تاسو زمونږ سره هیلپ هم کولی شئ ډیره مهرباني خوشحاله او آباد السلام علیکم